رو خلق راجی د مازورانو پښان د کیناسی په کورسای باندې هغه شیز نشم کیناستله زما دا حق نه جوړیږي څنګه مانه مړ پښتاسو نو کاری زما سنه ستاسو ځای دی ولی نشته ده جی مخکې مې یو پروګرام کتلی ویل داسې د دې خواله ورشي له نوکرۍ نه میلاوېږي دلته څه شي نوکري د مازورانو نوکري خو مازور یې ته نوکري شي نو مازور یې ما د نوکري ولې نشم کولی په ما کې څه لکه د ناستې نوکري زه ولې نشم کولی مطلب ته څه داسې شی کولی چې لکه هغه مسلمان بابو توپ شم انجینئر توپ شم ټیلری شم داسې نور هم شم کولی تا تعلیم څومره تر کړه راغلی دا مخکې نه مازوره کنه اوس نه لاره نه جی دا مخکې نه خونومه مازوره او دا چټې نشوي بیا لکه پټور باندې تلو بار تا بس هغه کې اکسیډنٹ وشو بس کم زیاده پټور ته دیو جی لا ورته دیو حال ته بیا څه چلو دا مازوره حال ته جی اکسیډنٹ پنګه وکاو بس زما لکه پمې پکې خراب شو لانی خراب شو او جی دا اوس لکه مازوره وینو کری نشی کولی کنه مساله د قدرو خلق راځي غنو کری شي کولی ولی نشم کولی په پکشي چلا ولی نور کار شي کولی په خمشي رو خلق راځي د مازورانو په شان د کیناسی په کورسای باندې هغه شي زنه شم کیناستله زما دا حق نه جوړیږي څنګه مانه مړ پښتا سونو کری زما سنه ستاسو ځای دی ولی نشته ده زما دا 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 شي ما سي کولی دي مصور لسکال می په خراب کلی دي زما سمړ پښتا سي جواب نشته ځي تاسو ځای دی دا ډېر زبردست ډېر ښکلی.